السلام علیکم ملګرو کو تاسو په واتس اپ باندې چا سره چیټ کوئ او دا سوای چې زما دغه میسج هغه ته لاړ شي او هغه اتوماتیک ډیلیټ شي ځکه چې موږ کله میسج چاته وکړو هغه میسج چې دی نیمه ګنټه پس یا ګنټه پس په هغې باندې زموږ بیا اختیار نه وي هغه میسج موږ نشو ډیلیټ کولی موږ وایو چې یاره زه چاته میسج وکړم او هغه میسج چې دی اتوماتیک زما ډیلیټ کیږي او په دغه باندې چې کله سم میسج ما سینډ کړی په هغې زما اختیار د هغې پورې څو پورې چې هغه نه هغه ډیلیټ شوي نه وي ملګرو کو دا طریقه تاسو زده کول غواړئ دا په واتس اپ کې چې کوم دی ډېر اسانه طریقه ده او دا هر یو بیل بیل کس دپاره چې کوم دی دا تاسو چاته مطلب انکولی شئ چې کوم یو کس سره تاسو چیټ کوئ او هغه اپشن چې دی هغه ته انکولی شئ او بل ته نان کوئ نو بیا کسان ته هم تاسو کولی شئ په واتس اپ کې چې کوم دی دا فیچر ډېر زیات بهترین دی او دا فیچر چې کله تاسو نه استعمال کړو دا تاسو استعمال کړئ د دې نه به مزه واخلئ ملګرو زه احمد جوادي دغه یو کټ شه بیا زه ملګرو احمد جوادي او تاسو په سپورٹ پشتون چینل کې خلک یم د دې ویډیو لپاره چې کوم دی دا کومه طریقه چې تاسو زه خایم د دې لپاره به تاسو خپل واتس اپ کولو کې چې کله تاسو خپل واتس اپ کولو کې په واتس اپ کې چې کوم دی کوم یو کس ته تاسو وایي چې راځي دی پلان کې کس ته دا دغه خایم چې دا بلاکو مجموعه چې کوم میسج ته ځي هغه اتوماتیک چې کوم دی ریموو کیږي نو د هغې دپاره چې دی ته خاص یو کس په سلیکټ کړه چې کوم کس سلیکټ کړې د هغې دپاره چې کوم دی ته د هغه په پروفایل باندې کلیک کړه او دلته چې کوم د ورکوټ ای بټن دی په دې باندې کلیک کړه نو ته به د هغه پروفایل ته دننه ورننوځي په دې کې دغه ته لیکلي دي لاندې ډسافیر میسج چې کله په دې باندې تاسو کلیک کړئ دلته کې دا آپ الریډي دا چې کله ته ان کړې نو چې کله دې کس سره ته میسج کړې نو دلته به ستا میسج چې دی اوور ورځې چې دی اوور ورځې به د سره ټیم اوور ورځې پورې به چې کوم دی ستا میسج د سړي د هغې نه پس په اتوماتیک د دننه لر کېږي صحیح شو جي نو دلته به دا تاسو ان کړئ چې کله دا ان کړئ واپس دلته بیک وښئ نو بیک کې چې دی دلته به تاسو ته بل یو باقاعده به تاسو ته نوټیفیکیشن ښیي او چې دغه کولو کې دلته به تاسو د واچ د ګړۍ چې کوم دی یو اپشن راشي او د دې ته شان چې تاسو زه ویم په دې ویډیو د پاسه زه کلیک کوم چې کله زه کلیک کوم په دې ویډیو د پاسه دا ویډیو زه ډیلیټ کوم نو دلته کې چې کوم دی ډیلیټ پارمي راځي نو خو کو دغه ټیم د دې ځکه چې د دې ویډیو ټیم شوی دی او کو زه ډایرکټ دلته کې دلته میسج وکړم او دا میسج چې دغه دلته زه وکړم او دا زه واپس ډیلیټ کوم نو دلته کې چې میسج کوم زه ډیلیټ کوم تاسو ګورئ دلته کې دوباره بل اپشن راشي ډیلیټ پارمي ځکه کو د دې ګنټه ټیم وشو د ګنټې نه پس بیا تاسو دا نه ښکاري نو د دې اپشن د ټولو نه غټ بهترین کار دا چې دا به اوور ورځې پورې چې کوم دغه ته میسج چې هغه سړی دا به ډیلیټ کیږي اوور ورځې پس دی اتوماتیک په ډیلیټ کیږي یو ورځ به دغه نه ډیلیټ کیږي تاسو سره چیټ کې او چې کله اوور ورځې هغه ته چیټ هم نه کړي نو ستا ډیټا به ټوله دغه نه لرې کیږي ځکه چې هغه دا ثبوت یا چې کوم دي دا قسم میسجونه ځان سره نشي ساتلی او چې ستا به هم دا کې دا شک وي چې ما ډیټا میسج کړی دی اتوماتیک یا هغه به هغه سړی یا بني یا به سمه سړي دغه ټیسټ به تاسو نه اخلئ اتوماتیک به کیږي دوباره تاسو دا هم بندولی شئ او دغه شان ته کې صرف دا د دې کس په دې کوم کس چې ما سره کړی دی کوم پروفایل چې ما سره کړی دلته به دا راځي بل چاته چې میسج کوم هغه سره په نارمل میسج د دته بچ دی د نوټیفیکیشن چې کوم ټرن ان چې کوم ډسپیر دا میسج دی دا به صرف دته بچ دی ورځ پورې چې کوم دی ستا میسج به د سره ای دا غنه پچ دی دا به ډیلیټ کیږي اتوماتیک نو دا د ذات خفي فیچر دی د واتس اپ او دا به کوم ټول ټینشنونه ختم کیږي ځکه چې موږ میسج کوو موږ یې دا میسج مو کو یاره میسج خدای یا خراب در قسم میسجونه خلک پدې کې کوي نو هغه اتوماتیک ډیلیټ کیږي کوته چاته میسج کې غته کې وته یو سیستری دا ویډیو وته تلی او هغه ته چې هغه ډیلیټ شي او تا ګنټه ټیم تلی نو هغه اتوماتیک چې کوم دی په خپل به ورځې پس ختميږي ملګرو کو دا ویډیو تاسو خو خوښ شوی نو د ویډیوګانو لپاره زموږ سپورٹ پښتون چینل سبسکرایب کړئ سره او دا ویډیو سره نور ملګرو سره شیر کړئ